د افغان حکومت پخواني پیلوټان بیرته افغانستان ته راستانه شول. یو شمېر پخواني افغان پوځي او ملکي پیلوټان چې د تیرو کلونو په جریان کې له هیواده وتلي وو بیرته افغانستان ته راستانه شوي دي. دغه پیلوټان وایي چې د هیواد اوسنی وضعیت او د عمومي عفو اعلان هغوی وهڅول چې خپل وطن ته ستانه شي او د هیواد د بیا رغونې په بهیر کې برخه واخلي. سلام، ستړي مشئ. په سر کې یادونه کوو که مو چینل نوي سبسکرایب کړی د تازه او مهمو خبرونو لپاره افغان پلس چینل در سره سبسکرایب کړئ. راستانه شوي پیلوټان ټینګار کوي چې دوی مسلکي تجربې لري او چمتو دي چې د افغانستان د هوایي سکتور د پرمختګ لپاره خپله پوهه وکاروي. د هغوی په وینا افغانستان مسلکي کدرونو ته اړتیا لري او دوی غواړي د هیواد له خلکو سره اوږه په اوږه ودرېږي. ځینې سرچینې وایي چې د دغو پیلوټانو بیرته راتګ کولی شي د هوایي چلند، ژغورنې، ترانسپورټ او بیړنیو خدماتو په برخه کې مثبت بدلونونه رامنځته کړي. دا پرمختګ د هیواد د تخنیکي او مسلکي ظرفیت د پیاوړتیا په لور یو مهم ګام بلل کیږي. سیاسي شنونکي وایي چې د پخوانیو مسلکي کسانو راستنېدل د ملي باور د زیاتېدو نښه ده او دا ښیي چې افغانستان غواړي د خپل هیواد راتلونکی په خپله جوړ کړي. د یادونې وړ ده چې تر دې وړاندې هم یو شمېر مسلکي کسان له بېلابېلو برخو څخه هیواد ته ستانه شوي چې دا چاره د افغانستان د ثبات او د پرمختګ لپاره مهمه بلل کیږي. د نن ورځې خبر تر همدې ځایه وو. د نورو تازه او مهمو خبرونو لپاره د افغان پلس چینل در سره سبسکرایب کړئ او خپل نظریات مو سره په کومنټ کې شریک کړئ. تر بیا ښه وخت.